د یو درې شعرونو ترجمه ده، باقي پس بیا زما غزل لے. ارشاد ولی بنکړي د سحر هوا رفتار غلط، هاي هاي ولی بنکړي د سحر هوا رفتار غلط، حس ولی بنکړي د سحر هوا رفتار غلط، ځکه چې ګل غلط، غنچې غلط، خار غلط، ډېر ښه. او حسن وخت رالا شکست راکړي او ځان بیلو، مونږ چې کوم چال چلیږو چال زمون هر وار غلط، او سخو هاغم په خپل زد باندې ولاړه کلکه، سخو هغه هم په خپل زد باندې ولاړه کلکه، سه هم زما ولې جستغه او گفتار، او کلی غلط بانډې غلط او دافار، خود بروانیږي پکې اوسي هر کردار غلط، او زه خدا نه وایم چې رانغلې غلطي دې وکړه، زه خدا نه وایم چې رانغلې غلطي دې وکړه، زه خدا وایم ما دې وکړه انتظار، زه خدا نه وایم غلطي دې وکړه، زه خدا نه وایم چې رانغلې غلطي دې وکړه، زه خدا وایم ما دې وکړه انتظار غلط، خپل ځان او خان په دهکان را باندې کړي وو ویل یې وتا، خان په دهکان را باندې کړي وو ویل یې وتا، بیا به دې وجنم که دې ټیک نه که دا کار غلط، ډېر ښه. خپل مینان چې شماري ما پکې د کس ته هېر کړي، خپل مینان چې شماري ما پکې د کس ته هېر کړي، دا چې اکثر کوي دا شمار نوکري دا شمار، ډېر ښه. خپل مینان چې شماري ما پکې د کس ته هېر کړي، دا چې اکثر کوي دا شمار نوکري دا شمار غلط، او حاکم په دې وجه آفتاب ته سزا واوروله، حاکم په دې وجه آفتاب ته سزا واوروله، چې په غزل کې دی په مونږ کوي گزار غلط، ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. بدر کلی غلط، بانډې غلط، او دا خار غلط، خود بروانیږي پکې اوسي هر کردار غلط، ډېر ښه. هغه انتظار والا شعر پکې بیا ووایه. زه خدا نه وایم چې رانغلې غلطي دې وکړه، زه خدا وایم ما دې وکړه انتظار غلط، دا غلطه خپل ځان. دا یو غزل به بل وای. ارشاد د دې وطن څوکیدارانو نمیره کیږي، د دې وطن څوکیدارانو نمیره کیږي، هم د وطن د واکدارانو نمیره کیږي، او چې ستا په مخ او په اوږو باندې چجه دي ولاړ زین لاړ. ارشاد ستا مخ او په اوږو باندې چجه ولاړ دي، د داسې قسمه لمارانو نه مې یره کیږي، چې ستا په مخ او په اوږو باندې چجه دي ولاړ، د داسې قسمه لمارانو نه مې یره کیږي، او زړه کې ځای جوړ کړي خو د زړه په ځای لستوڼي کې وي، زړه کې ځای جوړ کړي خو د زړه په ځای لستوڼي کې وي، که داسې وي دغه یارانو نه مې یره کیږي، ډېر ښه. زړه کې ځای جوړ کړي خو د زړه په ځای لستوڼي کې وي، که داسې وي دغه یارانو نه مې یره کیږي، او میدان ته نه دانګي او پشي شا بحثونه کوي، میدان ته نه دانګي میدان ته نه دانګي او پشي شا بحثونه کوي، د موجوده انقلابیانو نه مې یره کیږي، او دوایی نه کوي مریض له دوایی خرڅوي، دوایی نه کوي مریض له دوایی خرڅوي، د زیاتې خور طبیبانو نه مې یره کیږي، او د درد سره هم د هر چا وي خامخا سرشته، د درد سره خو د هر چا وي خامخا سرشته، درد او تکلیف دې مینانو نه مې یره کیږي، او هسې خو کلي کې بلا شي دښمنۍ لرما، هسې خو کلي کې بلا شي دښمنۍ لرما، مسله دا چې ګاونډیانو ته ډېر ښه ډېر ښه، هسې خو کلي کې بلا شي دښمنۍ لرما، مسله دا چې ګاونډیانو نه مې یره کیږي، او هسې نه چرته د آفتاب د غزل خپې ووهي، هسې نه چرته د آفتاب د غزل خپې ووهي، د دې خود ساخته نکالانو نه، ډېر ښه.
دی وطن سو امین تعالی حسین اثر تدا افتاب د غزل خفی وہی د دی خود ساخت نکادان نمیر کیگی دی وطن سو کی داران نمیر کیگی هم د وطن د وقداران نمیر کیگی ډیر ډیر ښه د برخاس نومه